نو وی بیا به تاریخ ولې لیکي چې امریکا د امریکې د پاکستان د امداد د وجه نه پاکستان تباه کړ. ما به خبره پیل شوه امریکا د امریکې د امداد د وجه نه چا تباه کړ؟ پاکستان تباه کړ. دا به کیږي ان شاء الله. د تدبر نه بکارلې، د سوچ نه بکارلې. زمونږ ملک ورکوټې ملک راغلی، زمونږ د ملک قوت دونه قوت نه دی راغلی. زور زمونږ دونه زور نشته چې مونږ د ټولو بین الاقوامي برادرۍ سره جنگ وکړو. خدا زما امید دی ان شاء الله چې څنګه روس الله تعالی تباه کړی دی د افغانانو او د پاکستانو مشترکه ګډ جوړ د وجنه، داسې به الله تعالی امریکا هم تباه کوي ان شاء الله، داسې به الله هندوستان هم تباه کوي، داسې به الله تعالی زما دا یقین دی. دی ته غزوة الحند وایي. تاسو د غزوة الحند نوم چرته اورېدلی دی که نه هم دی اورېدلی؟ دې ته څه وایي غزوة الحند؟ د هند جنګ. د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي عرب لا د را روانې زمانې پیشونګۍ کې عرب به ختم شي، د عربو لښکرې به ختم شي. صحابه چې کله واورېدل ال عرب به ختم شي، د عربې لښکرې به ختم شي، خپه شو. یا د الله پیغمبره دا ته څه فرمایي؟ عرب به ختم شي، د عربو لښکرې به ختم شي، د عربو اسونه به ختم شي، د عربو ختیار به ختم شي. چې عرب ختم شو، د عربو لښکرې ختم شي، د عربو اسونه ختم شو، د عربو ختیار ختم شو، بس خو لاړ دین ختم شو، جهاد به څوک کوي؟ د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي عرب به ختم شي خو الله به لښکرې په عجم کې نه پیدا کړي. مونږ عجم یو، د عربو لښکرې به ختم شي خو الله تعالی به په عجمو کې لښکرې پیدا کړي. الله تعالی به په عجمو کې ہتھیار پیدا کی. حدیث کی رادی دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمائی دا خراسان متعلق زمون دی علاقو تا خراسان و ہدایات ساتھ ہے. دا خراسان دا اٹک نہ شروع شوی دی تر دا ایران د نیمه نیشاپور پورې تللی دی. مہدی علیہ السلام برا پاسی زمون دا، عیسی علیہ السلام برا زمون دا قیدا دا. عیسی علیہ السلام بغټ تور تور ویختوی د دی وګو پورې بابلود و ته ویل کیږي. بابلود دا په دمشق کې اوس هم یو مناره ده، لود ایرفورټ و ته ویل کیږي. دوه ملیکو باندې به لاس، یو به دې طرف ته ملیک وي، یو به دې طرف ته ملیک وي. د اسمان نه به راکوزیږي، ټوله دنیا به یې نیچې د اسمان نه را روان. دا خو د چینلو زمانه ده، ګپ ته نه لګوم. ټوله دنیا به یې نی، ځکه احادیثو کې راځي یعرفه العالم، عالم به پیجنی. نو چې عالم یې پیجنی نو څنګه به پیجنی چې را روانېږي؟ دا ټوله دنیا ویني. دا کیمرې به ورته ولاړې، دوه فرشتې به یو طرف غټ غټ ویښته به وي، د دې ویښتو نه به نری نری اوبه را روانې وي. لکه ته به وایې چې لامبلی دي. مهدی علیه السلام به الله تعالی راولي، پیدا به کړي. مهدی علیه السلام به په بیت الله کې طواف کوي، ناشنا آواز براشوی مهدی علیہ السلام راغلی دی او طواف کوي محمد ابن عبداللہ. خلق وای سوکتے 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 یا خړه غونتی روشنی براش. بعضی عالمان وای شنه غونتی روشنی براشی، عادت پدی تندی باندې بولی دی بر دی روشنی نه منډی وخی. چې دا ای روشنی چې پتا باندې ولګی خو انسان منډی وخی دی بزی زی دی شو چې حجر اسود ته بورسی. حجر اسود ته چې کله ورسی قطبان او غوثان به ولاړی، ابدال به ولاړی. مونږ یې منو چې څوک یې منی منې، کو څوک یې مه منې، خدای هم ځان لغر کو پر کا کله صفا خبره کو. مونږ غوثان هم منو، مونږ قطبان هم منو، مونږ ابدال هم منو، مونږ اوتاد هم منو، مونږ اخیار هم منو، مونږ خوبو نجوبو سیاحین اولیا منو. ګوري دا به ولاړی اوتاد او اخدار ابدال به ولاړی او به نشي او بیعت به شروع شي. د دینه مخ کې به دوه درې کسان راځي زموږ ری جومات ته، یو سپینګیری راځي او هغه وایي زه د مهدی علیه السلام ملګری مه، تاسو چېرته لیدلی دی کله درخواستونه رانالی وي؟ هغه ته منصور صاحب وي. زموږ ری جومات ته یو اتیا ځله راغلی دی د سراج الحق مولوی صاحب د زمانې نه، یو سپینګیری غوندې د دیر راځي. وایي زه منصور یم، خو د دې ځای نه زموږ د دې علاقو نه به تورې جنډې اوچتې شي. حدیث کی راضی دا تور جنڈی با دا حضرت مہدی علیہ السلام دا امداد دا پارا روانش. حدیث کی راضی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا عجم و دا طرف نمال دا ایمان خوشبویانی راضی، تاسو عجمی ہے. حدیث کی راضی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی کلا دا عرب توری پسشی او کلا دا عرب
هتیار زنگ شي نو الله تعالی به توري او هتیار د عجمو په لاس کې نور کیا ادمه په خبره پیګه ادمه یو ډله به د امت دوه قسمه عجم د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم یاد زما د امت یو ډله به د قسطنطنیه جهاد کی او یا زره کسان یاد کړی دی بنو اسحاق هغه شیری د سلطان محمد فاتح په زمانه کې قسطنطنیه چنن سبا وته استنبول وای د ترکو دارالحکومت د مسلمانانو غستری بیا ذکر کوي یو ډله روان شي غزوه الحین وته حدیث کی وای د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې غزوه الحین کله اونخلی نو د حین د طرفه به د هندوانو لخکرې وي او د دې طرف نه به زمونږ د علاقه دا پاکستان اوس پیدا شوی په 1947 کې ښه دې ټولې علاقې ته به سوی هند په حدیثو کې د دې نوم هند دی په روایاتو کې په تاریخ کې د دې ټولې علاقې نوم هند دی د اټک نه اخوا چې څونه علاقه ده دې ته هند وایي زمونږ د خراسان دی نو حدیثو کې راځي د هند نه به لښکرې روانې چې د مسلمانانو او بیا شارحین د حدیث لیکي چې دا به تر کابل نه روانېږي د کابل نه تر د پاکستان او د کراچۍ پورې او دا به یو عظیم الشان ملحمه یو غټ جنگ بوش او دې جنگ کې چې چا حصه واغسته چې شهید شو شهید دی او که چېرته غازی شو نو بیا به الله تعالی انشاءالله جنت ته بوزي دا د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وینا ده زمونږ د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وینا باندې یقین دی ګورئ د دې جنگ فتح به انشاءالله دا د مسلمان وي خو زمونږ انشاءالله د الله نه دا امید دی خو یو دو وسپونه پکې دي ګورئ ښه وانتم الاعلون الله تعالی فرمایي تاسو به اوچت یې تاسو په کافر باندې چرته ښکته کیدی نه شئ وایي تاسو به کافر ښکته کیدی شئ سر ټیټولی شئ ماله خو کله ناکله غوسه هم راشي خندا هم راله راشي خندا غوسه راله ځکه راشي چې مخ یې د سړي د زوی د مخ په شانتې نه وي راغلي هندوان یادو او هغوی هم کله ناکله داسې برید پریښي یاره یقین وکړه چې ستاسو کې غټ برید د چا راغلي دي ستاسو دا بریتان هم مته نشي رسېدی محمد امین نشته کې نو اوس په مې ښودلی وو د هغه بریتان هم مته نشي رسېدی هغه ابي چندې نیولي وو که ابي نندې نیولي وو سو دونه برید یې پریښودي خو د ایمان پکې درک نه لګي دا ځان سره یاد ساتئ د مسلمانانو دپاره دوه وسپري تب علی میدان د جنگ ټی چې تا کې دوه وس پراشي دو صفتونه تا کې راشي و انتم الاعلون تاسو به اوچت یې تاسو به میدان د جنگ ټی زموږ پاکستانیان وی مونږ به په دلی باندې جنډه لهراوو لهراوې به خو چې اول د ایمان خاوند او د تقوا خاوند چې د ایمان او د تقوا خاوند نه راغلی نو تاسو مانه خفه کیږئ خو نه کنه چې د ایمان او د تقوا خاوند نه راغلی نو ماته خو په ابیچن کې ودلته په دې اسې عبدالرحمن او عبدالله نوم یې چې راغلی په دې خو ماته فرق نه ښکاري کنه زه چې تا ته ویم چې ته مسلمان یې هغه ته ویم چې هغه هندو دی نو هغه ځکه هندو دی چې هغه د ایمان خاوند نه دی او تا ته ځکه مسلمان وایي چې ته د ایمان خاوند دی کنه خو پاکستانی مسلمانه چې تم د الله مخالفت شروع کړي چې تم د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخالفت شروع کی ته تم د دین د احکاماتو سپکوالی شروع کی چې تم د شریعت مخالفت شروع کی نو ما ته بیا په ګوروچن کې او په ګوپالچن کې او په اندرا ګاندی کې او په نهرو کې فرق سره خو تم من نهرو تم الله نه منې وغم الله نه منې دو وس په بزان کې راولې میدان به ان شاء الله زمونږ وي یو وس ابداري چې ان شاء الله زمونږ به ایمان وي زمونږ اوس هم ایمان دی ګوره زما خو ایمان دی انشاءالله اولنی ایمان می دادی چې اخر فتح به د اسلام وي غلبه به د اسلام وي او که ظلم ای هندو خو هیڅ هم شی نه دی هندوستان خو موږ د خپلې سپلی مناسب هم نه ګڼو دا ګپ نه لګوه مانه تره هندوستان څه دی کم قوتونو چې راپاسولی دی چا راپاسولی دی امریکې راپاسولی دی موږ امریکې ته هم یو که ظلم مړه چې څونه ظلم کولی شي وکړه که په افغانستان کې په مسلمان باندې کوي وکړه که په عراق کې او په شام کې چې کوم ظلمونه وشو که کې یې وکړه په فلسطین کې چې په مسلمانانو باندې ظلمونه کې وکړه په سوډان کې په لیبیا کې په الجزایر کې په مراکش کې
په بوسنیا کې په چیچنیا کې په برما کې یره د دنیا یو داسې ملک نشته چې هغه ته قتل عام کیږي او هغه کې د امریکای سازش نه دی. ما یاد ساته ګوري ښه کوم ځای کې چې قتل عام کیږي هغه کې به د چا سازش کیږي د امریکای او که خو الله تعالی به یو وخت داسې راولي چې دا مظلومان به الله تعالی په تا باندې غالب کړي. دا مظلومان چې دا ته په دې امت باندې ظلم کې او دا مظلومان او دا مقهوران او دا مجبور امت چې تا راګیر کړی دی که په مونږ کې الله تعالی صلاح الدین ایوبی او په مونږ کې الله تعالی خالد ابن ولید او په مونږ کې نور الدین زنگی غونتې الله تعالی پیدا کړ نو دا به تانه سرمون وباسي انشاءالله. ښه دا الله یو مثال دی. خدا کی ہاتھ دیر ہے اندیر نہیں سو مہلت پولور کی خا یو میاش یو کال یو دعا یو پنزوس اسی می ہوئی خا پنزوس میں تڑیر ہوئی گوالی ہم بجم دی ہوئی انشاءاللہ زب دی زینا سم دازا شل کرتا ویب دامی یو اشتم کرتے چی ویب دو 1990 زمانہ و زب دی ممبر بانے ناستوم اس پیم دا سی یادشی کی دیشی چی دا سپینگیری را تناستو او دا سپینگیری را تناستو په 1990 کې چې وروس کله ختم شو د چهارشنبې په ورځ باندې ختم شوی زه دا کوړي نه رالم د جمعې په ورځ ما تقریر کوم نو موی مسلمانانو مبارک شه روس الله تعالی ختم کو دا ما اعلان دا 1990 زمانه د روس ختم شو هغه کوم سوویت یونین چې هغه ختم شو بخارا سمرقند ازبکستان دا الله آزاد کړو. بیا مې په 1990 کې وې چې روس الله ختم کو او په دې ممبر وزه ناستی ما او انشاء الله وبویم چې مسلمانانو روس الله تعالی ختم کړی خو امریکا هم الله تعالی ختمه کړه انشاء الله نو موږ به جمع دیو انشاء الله. ښه وای نن دې که سبا دې خو دا ملک د زرغون شاه دی نن دې که سبا دې دا ملک د کلمې د خاوندانو دی نن دې که سبا دې اسلام او لا اله الا الله به همیشه اوچت وي دا ځان سره یاد ساته په دې باندې به څوک اوچتېږي نه یو کال دوه درې دا مردار خواره چې په مونږ باندې مخامخ ناستي دا شراب خواره چې په مونږ باندې مسلطي دا خنزیر خواره چې په مونږ باندې مسلطي چې دا د شراب او د خنزیر د دوی خوراک راغلی وي نو د دې د وجې نه به امت ته تکلیف وي خو که صالح قیادت نیکان خلق عالمان قاریان حافظان لکه څنګه چې په افغانستان کې نه رالو او امریکا تس نس کړه دغه شان به پاکستان له الله دا قوت ورکوي چې امریکا او هندوستان به دواړه تس نس کوي انشاءالله. دا زموږ د الله نه انشاءالله امید دی. مونږ د کشمیر د مسلمانانو سره یو یاره که په هر حالت کې خو مونږ د کشمیر د مسلمانانو سره یو دا یاد سات که د کشمیر د مسلمانانو دپاره څوک روزي خیر دی مونږ چا پورې ټوکې نه کوو ګورئ ستاسو خپله خوښه ده خو زه ټوکې نه کوم. عمران خان ویلی دی تاسو روزی نیمه گینټه ودرېږئ ستاسو خپله خوښه ده چې تاسو پسې په فیسبوک کې څه وایې هغه پسې وایې خو زه وایم که څوک کینی او که څوک پاسي او که څوک ودرېږي خو په کیناستو په پاسېدو په ودرېدو سره د کاکا جي کشمیر نه ازادېږي پوهېږئ. دا کشمیر به د مجاهدینو په ښه مزیدارو کلاشونکو په ډزارو سره ازادېږي تاسو هم مزه ښه په قلار کینئ ګورئ ښه د دې خپل مخصوص خلق تی ګوري اسه نه چې تاسو اوس روان شه تاسو سبقونه وایې په الحال ښه او تاسو کلمې وایې لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا تبلیغیان چې کله صدا سي کار کوي لکه ذکر ته یو کس پریدو نو تاسو په الحال کلمې وایې په خبره پیګه سبقونه وایې د دې لپاره خپل خاص خلق تی لا غوي دي مخونو ته چې دا شو ګوري نو راچېږي با غپته ته نه کوم ګوري ښه دا غوي مخکې الله تعالی روح پیدا کړی قسم په الله چې دې مخ ته ګوري نو دا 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 د امریکای دا تالی شټ دا تی داس یریږي داس یریږي داس یریږي چې مخ ته ګوري انور خلا پریدا چې مخ ته داس ګوري ته ویل کې دا د سکه د بالا د کم تل فرا روانه ده دغه خلک تی چې هغه به دین دوسر جګړی کوي دغه خلک تی چې مخونه د زمری غونته ببر نیولی دغه خلک تی چې دا به ان شاء الله د امت عزت ان شاء الله بچکی دین دو خلاف او د امریکای خلاف مونږ به صرف په الحال می وی غوري ښا دا شونه چې بس مفتی صاحب چې دواګانی بکو مونږ افغانستان جهاد لکلو افغانستان جهاد لکه کله مونږ تلو په هغه زمانہ کې چې کله امریکا رااله خلکو چندیم شروع کړی چندې چې کله شروع کړی مونږ یو وفد تیار شو وفد کې وی یره پلان کې مولا سره ملو شه پلان کې مولا سره ملو شه چې زمونږ امداد وکي
ملا صاحب بنور دا چاسم دا دو کی خو پری میرات ودا خل لگو چلے کر پ ممبر بکین خل بو چلے نمنگ دو مولیانو لورلو یو ناشنا ترین جوابات رات او کلاس ناشنا ترین یو ناشنا ترین جواب رات یو ملا صاحب دا پیخور دو کو منگ لاڑو او وی صاحب منگ جو افغانستان تا جہاد لا و ایمان لا ختم شروع کڑی دی او انشاء اللہ اللہ تعالیٰ با بس ما دل ختم شروع کرے دا قرآن شریف ختم میں دل شروع کرے دے ہمون ویر دیر کرے دا قرآن شریف ختم بخورے خودی لے جیب کی لاسو با قصر پنجری درو باسا یہ واضح خدا نکی گی کنا پا خبر افیک بل لارو یو بل بلا سیب لے تنگی کیو دا غا خبر دیر ناشناوا مون ویر دعاو کا اسے امدادو کا وی یا اللہ پاکا دا دی پا توبو کی چنجیو کے یا اللہ پاک دو نو توبو کی چنجی رکم طرف کی گی دا سے خٹکی دی دا سے امون ری چی پدے کی بچنجی کی گی سما پا خبر رتا سو پی گئے گا پا توبو کی چنجیو کے نا دا توبو دے چنجونا قرآن شریف ختم دیر زیاد آلا دی دا با کو قرآن شریف ختمونا بم کو ذکرونا بم کو ہما لفظ دا فی الحال استعمال کا دا سا دا فی الحال من باس فی الحال دعا گانی کو فی الحال با ختمونا کو فی الحال ب توجہات کو چلنا نہ کشمیر دا مسلمانانو امداد کی او کو نفیر عام شو نفیر عام پی جنے نفیر عام پر شریعت کے ستا وئی پوکو والے شو پوکس سپیلے نہ دے چو والی شی نفیر عام دے تو چو حکومت اعلانو کی چو جہاد دے یر رو را چو حکومت اعلانو کی چو جہاد دے چی تاسو خبری گے زبا انشاءاللہ پا پا مظفر آباد لگے دلے ماں زبا تاسو تا بیا ٹیلی فون رقم چ رازے کو سوک دکی دا مسلمان بچی نو رازے انشاءاللہ کا بیا دا ایساری والا نیو گوارے انشاءاللہ دا سی نا کلا دا سی نا خوخم نا کلا کہ نفیر عامو شو او حکومت اعلانو کو نو بیا بے انشاءاللہ دا زوانان سے تاسو مزے خیر تاسو بڑا گانی دا زوانان با ٹول انشاءاللہ جو خواہ یا اللہ رحم بکے اوکے کرم اوکے مغفرت نزی تکلیف مصیبت تم فامان کے ساتھ رہ دوان جہان و خیر و برکات مولا راک دا کشمیر دا مسلمانانو یا اللہ تعالی امدادو دا کشمیر دا مسلمانانو یا اللہ تعالی یا اللہ ہندوستان پا خپل قہر بانے تباہ و برباد یا اللہ پاک دا ہندوستان دا قوت دا مقابلی قوت مولا راک یا اللہ تعالی دا مسلمانانو دا عزتونو دا مسلمانانو دا مالونو دا مسلمانانو دا رونو خیاندو دا ترسر حفاظت پا خپل قوت بانے ہو یا اللہ تعالی ہندوستان مالی خپل قہر را نازل کی زمون دا وطن زمون دا امت زمون دا غریبانانو مسلمانانو مرست را کشمیر دا مسلمانانو مرست یا اللہ پا خپل قوت بانے ہو وصل اللہ علیہ وسلم